السلام علیکم ملګرو مې لرم چې روغ جوړ وي ګورې مانه ما دا نننۍ ویډیو د ما فایور باره کې دا درېمه ویډیو دا فایور اکاونټ جوړول لږ کې به سیلر اکاونټ جوړول لږ کې اوس تاسو به ګیگز څنګه اپلوډ کوئ په دې ګیگز تاسو اوس په دې پوهیم چې تاسو خپل سرویس په خپل په دې فایور مارکیټ پلیس باندې و څنګه اپلوډ کوئ صحیح ده او خلکو ته به سرویس خپل سکل به څنګه شو کوئ صحیح ده نو ټیم نه اخلم سٹارټ اخلم خو تاسو یو بل یو سافټویر دا چیټ جی پی ټی ورته دی باندې که څوک نه پوهیږي نو الریډي ما په دې باندې ویډیو جوړ کړی دا ما فیسبوک سوري یوټیوب چینل باندې الریډي پراته ده چې چیټ جی پی ټی په دې نه کار تاسو څنګه خلې په دې بس کار څنګه کوئ صحیح ده نو چیټ جی پی ټی دا یو ځان لا ټاپک ته خو هغه نه چیرم په دې ویډیو کې په دې ویډیو کې تاسو ته صرف خیم چې تاسو خپل ګیگز د چیټ جی پی ټی په ذریعہ څنګه جوړوي صحیح ده فرست اف آل زه دې لیکم چې رائټ a gigs about write a gigs for Fiverr لپاره gigs لیکل دي کنه نو Fiverr به خامخا لیکي about زه یو سکلز بس تاسو خپل خو خاطر چې تاسو دې کې څه هم لیکي مطلب کوي چې انګلیش کنټینټ وي یا ترانسلیټ باندې کې شو یا چې څه هم تاسو gigs جوړوي هغه کې دلته صرف لیکي وسه صحیح ده زه یو جنرال لیکم چې لوګو ډیزاین لپاره زه یو gigs جوړوم صحیح ده تاسو خو خاطر چې تاسو څه لپاره هم gigs جوړولو نو هغه به تاسو جوړولای شئ صحیح ده رائټ ا فل یا complete gig for Fiverr about logo design لپاره gig به تاسو چیټ جی پی ټی باندې څنګه جوړوي به الته په Fiverr باندې به تاسو gigs به اپلوډ کوئ څنګه صحیح ده اپډیټډ طریقه دا کاپی پیسټ کتین مکوئ دا چیټ جی پی ټی تاسو یونیک کنټینټ درکې دینه مطلب فائدہ والے صحیح ده تاسو څنګه دې کې دا ولګي تاسو دا اوکې کوي څنګه تاسو اوکې کوي دا الریډي تاسو ته دا اتوماتیکلی دا وګوره تاسو ته اوس gig دا تیاری ویت ټایټل دا تاسو ښکاري gigs title show description show why choose me my logo design process full هغه پکې د تغیر کړی دا ټول ډیټیل کمپلیټ ارسه سره صحیح ده خجی تاسو بدل تاسو راشي Fiverr کې دلته لیکلی شي I will do صحیح ده چې تاسو ټایټل ورکول غواړئ زه هم دا ټایټل زرا خلم څنګه کوم ټایټل دلته مولا ګیګ راکو صحیح ده دا لیکلی شي I will do professional logo design service دا just perfect صحیح ده لکه مطلب Fiverr والم تعالی دغه درکې چې دا میکسیمم 80 کریکټرز دي خو د یی چې څومره شارټس وی دغه وی دا پرفیکټ وی صحیح ده ټایټل نو دا مونږه ټایټل ورکو دی Fiverr دینه پس کیټګری ده کیټګری کې تاسو خپل مدالته سجست کیم د Fiverr طرف نه ځکه چې تاسو ته پته ولګي چې دا لوګو ډیزاین سرویس ورکوي نو هغه کې به لوګو ډیزاین کې تاسو ته پته ده چې به سره زی ګرافیک ډیزاینینګ راځي ګرافیک ډیزاین کې به دلته سب مختلف سکلز دي خو ما پکې ازر وخت کې لوګو ډیزاین ورکړی دا صحیح ده نو زبم لوګو ډیزاین باندې کلیک کوم به دلته ګیګ میټا ډیټا صحیح ده دې کې به خپل دغه چې لوګو سټایل تا کوم یو دا 3D دا کارټون دا هاند ډراینګ دا مختلف سیګنیچرز دي لیټرینګ دي باندې کې ز شارټ یو د کې سلیکټ کول ز 3D باندې ما کلیک کو صحیح ده لوګو ټیپ دا مونوګرام ورډ مارک دا مختلف دغه دی پکې زبر کې ازر وخت کې یو باندې کلیک کوم صحیح ده دې باندې ته درې پکې سلیکټ کول شي خو ما په یو کلیک کوم فایل فارمیټ به تاسو کې ورکې اے آی جی پی جی پی ډی ایف زو کې جی پی جی او پی ډی ایف کې پی ان جی کې وزو فایل فارمیټ هم ورکوم صحیح ده بل سټیپ ته راشو سرچ ټیگز پازیټیو کی ورډ صحیح ده دلته دا کی ورډز ډیر زیات فائدہ ورکوي دا کی ورډز تاسو یې ورکل نو بایر تاسو هم چې سرویس نه فائدہ غستل غواړي نو هغه ته اسانه باندې غږی څنګه کلیک کیږي یا ته لوګو ضرورت ته په Fiverr باندې نو کو تال ټیگز وغیرہ خو ورکړي ډسکرپشن خو وي نو ستاسو سرویس بغته شو شي تاسو سرویس چې خاطر شو شي نو تا په سرویس باندې کلیک کینو تاسو را ډیلینګ شروع کی چې مطلب ماته لوګو پکار ده صحیح ده نو دغه مختلف ټیگز پانچ پورا ټیگز ورکول شي صحیح ده زه مختلف کې لوګو 3D لوګو صحیح ده کریټ لوګو بس مختلف د لوګو باره کې کوم لوګو انیمیشنز دا ټیگز دي صحیح ده لوګو ډیزاین کسٹم لوگو بس دا سو پینځه مونږه دي کې دا ټیگز ورکل پازیټیو کی ورډز دي صحیح ده او دا و یس کې او سیو اینڈ کنټینیو باندې وکلیک کی دا زمونږه یو سټیپ شو دویم سټیپ باندې وسرالو دي کې دا مختلف پیکیج دي صحیح ده په دې پیکیج یو بیسیک پیکیج دا بس ورکول شي چې مطلب بدل ته هر مختلف نوم ورکول شي زه ولته سیلور دی له زویر کوم ګولډن او دلته لیکن شي پریمیم دی له مختلف نومونه ورکول شي څه خبر نشته ها پریمیم صحیح ها صحیح دلته به ډسکرپشن دا دلته ډسکرپشن کې مطلب تاسو
څه لیکئ داسې جرنل لیکم بیا باقي تاسو خپل دغه مطابق به یې لیکئ. صحیح ده. لوګو ډیزاین logo design 3D लिख लीजिए logo design animation. صحیح ده. ډیلیوري ټایم ته یوې ورځې کې کېدو کې به د تاسو خلا دا ته کې به چینجینګ وغیرہ کولای شي دلته 1 ډیټ ولیکم. صحیح ده. او د کې دا نمبر اف انکلود 1 د کې 1 ریویژن انلیمیټډ هم کولای شي. همیشه خلک انلیمیټډ کوي. صحیح ده. نو ته انلیمیټډ ریویژن کولای شي. ها لوګو ترانسپیرنسي دې ټول باندې مطلب دا بیسکس دا به دا ګولډن دا د کې سرویس دغه نام سیوا کا او دا به پریمیوم نن پریمیوم کې به ټول سرویس پکا چې ټول دغه چې د پرایس هم سیوا وي. دا اسیم جرنل خبره کوم دا $5 باندې کوم دا چې کوم دا به $10 باندې کوم او دا چې کوم دا $20 باندې کوم. صحیح ده. او ودا ایکسترا دا چې څه نه پته نه کوم. صحیح ده. دا به انچ کو او سیو and continue we go. اوس رالو description لا. اوس description لا چې راشو نو دلته ما already داخل کړی دا description دا title description دا ځنه ټول دا ور کاپی کا به کدی کې کم الفاظ دغه په سره کټ کټ کی. صحیح ده. نو تاسو Fiverr ته راشي او دلته description کې و دا پیسټ کړئ. خبر کړو دا سټپ نمبر 3 او ډسکرپشن او دا ډسکرپشن موږ ولیکلو. ا دې نه پس تاسو به کوئ دا سیو اینڈ کنټینیو باندې کلیک کړئ. دلته سیو اینڈ کنټینیو باندې کلیک کړئ. ریکوایرمنټ سټپ 4 ته رالو. سټپ 4 کې به تاسو دلته یور کوېسچنز بس یو کوېسچن اډ کړئ. هغه تاسو هر څه اډ کوئ خپل سوچ مطابق نو هغه ته اډ کولای شئ. دلته لیکي مطلب وای چوز می از مثال دا یو کوېسچن ده کنه نو دلته تاسو دا اډ کړئ. او ټیکسټ لپاره بس ملټیپل چوایس پرې یا بس فری ټیکسټ خلا ولا اډ کړئ. صحیح ده. او بیا به سیو اینڈ کنټینیو باندې کلیک کړئ. سیو اینڈ کنټینیو باندې تاسو کلیک کوئ نو دلته تاسو د بل پیج راشي هاو ټو ګیټ د موست فرام یور ګیګز ایمیج. دلته تاسو ګیګز ایمیج چې کوم دی اپلوډ کوئ. زه ګورم جرنل ایمیج چې ما سره کې پراتی نو تاسو صرف طریقې خیم نور باقي ګیګز به تاسو په دې طریقې جوړوي. اوس ما سره مطلب دا ایمیج دی. صحیح ده. مختلف دا لوګو ایمیج دی. زه په دې باندې کلیک کوم. دا یو ایمیج ها دا یې چې دی هایټ او ویډ کم ده. بل ایمیج ګورو. زه بل ایمیج دا وو کلیک ودی دا بالکل دا اپلوډ شو. بل ایمیج یو باندې باندې کلیک کوم. دا تاسو صرف طریقه خیم نور باقي تاسو د خپل سکلز ایمیج کوم دی کنه تمنیل چې وتی او تاسو دلته اپلوډ کوئ. دا ایمیج دروپ پکچر اپلوډ کولای شي. دلته ویډیو اپلوډ کولای شي. دلته ډاکومېنټس هم اپلوډ کولای شي او بیا په سیو اینڈ کنټینیو باندې کلیک کړئ. صحیح ده. ها انفو اډ انفو اباوت دس پکچر بس انفو صحیح ده. دا وسره انفو اډ شو او سیو کنټینیو نو خبر رااله اخیری پبلش ده. صحیح ده. دلته لیکي چې آر یو یو اس پرسن نو یو اس پرسن هونی ته پاکستانی دا وس سیو کی. صحیح شو. او دلته په کنګریچولیشن یو آر الموست ډن وذ یور فرست ګیګ نو ویریفای نو. صحیح ده. دلته په پاکستان او موبایل نمبر وښوي موبایل نمبر چې ارسي دلته به کې ولیکي تاسو میسج راشي. هغه میسج به دوباره څوکي هغه بدل تاسو ویریفیکیشن کوډ راشي او کوډ باندې کلیک کی او دا به څه شي پبلش شي. صحیح ده. نو امید لرم چې سنا سوال د کړي به هم چاته څه مسله وي څه پرابلم وي اني ټایم تاسو مطلب رابطه کولای شئ میسج کولای شئ او کو ویډیو هغه شي نو مرګ سره هم شیر کړئ او کوم ملګری چې پدې پوي وي الریډي نالج وسره وي نو هغه ملګری الریډي دا ویډیو سکیپ کولای هم شي.